السلام علیکم سټوډنټس نن به موږ ان شاء الله په چې کوم دی ENT یونټ دی نرسنګ په اډلټ نرسنګ 2 4 سمستر کې نو هغه به موږ سټډي کوو ټراکوما اوس موږ سسیز دی دا کم ډیزیز دی او دا د سسیز نه مطلب داسې اکر کیږي نو هغه به موږ ټول په دې سلاید کې په دې فارټ کې به دا موږ ډسکس کوو ان شاء الله تاسو زموږ سره اوسئ ان شاء الله دا د MCQ لحاظ سره ډیر امپورټنت ټاپک دی نو خامخا تاسو وګورئ اوس ټراکوما چې کوم ډیفینیشن دی چې ټراکوما از ا بیکټیریل انفیکشن دیٹ افیکٹ یور آیز کورنیا اینڈ کنجکټیوا ګوره ټراکوما کې څه افیکټ کیږي دا تاسو MCQ د فریاد وساتئ ګوره چې په ټراکوما کې زموږ سره چې کوم کورنیا دي او چې کوم کنجکټیوا دي نو کنجکټیوا او کورنیا چې دواړه څه شي افیکټډ شي بیکټیریل انفیکشن پکې وشي نو څه به کیږي دغه ټراکوما به اکر کیږي ٹھیک ده اټ از کالډ بای بکټیریوم کلیمیډیا ټراکومیټس اوس ګوره دې کې ډېر ډیفرنس دی دا د ټراکوما د څه نه لګي دا د یو آی چې کوم نو څه دي د آی انفیکشن دی خو دا د بیکټیریا نه لګي کوم چې دی نه مخکې موږ اپلوډ کړی چې کوم کنجکټیوا ده نو هغه د وایرل نه لګي چې کوم اډینو وایرس دی مختلف قسم وایرس دی ټیک ده بل blindness from trachoma is irreversible یا permanent vision loss چې کوم دی نو هغه څه کیږي د دې سره اکر کیږي ټیک ده بل ګلوبلی چې کوم دی نو 84% بلکې سوري چې 84 میلیون پیپل سفرنس چې کوم څه کې ټراکوما کې دي نو زیاتره تاسو وګورئ د لاندې فکچر ته ټراکوما چې ان شیپ چې کوم دی نو هغه داسې وي صحیح ده اوس راځو موږ سره کازز د دې څه کې دي چې ټراکوما کاز بای د certain types of chlamydia trachomatis a bacterium that can also cause the sexually transmitted infection chlamydia ٹھیک ده د sexually transmitted یو infection وی چې دا سکی ترانسمیټ کیږي په شپ خبره باندې کنه نو چې کوم دی sexual contact سکی هغه سیفلی وکړ دی بل چې کوم دی Trachoma spread through and contact with discharge from the eyes and nose of an infected person که چېرته یو trachoma person وي کنه دا انفیکشن ہوتا وي نو که چېرته د هغه ډسچارج وغیره کیږي نو هغه ډسچارج هم څه دی هغه ډېر زیات انفیکټډ دی بل هینډ چې کوم دی یا کلوتھنګ ټاول and all can all be route for the transmission نو ګوره ټوټل چې دا څونه روټ دي په دې ټولو روټس باندې چې کوم دی نو څه کیدای شي د دې ټرانسمیشن پاسبل دی نو کوشش وکړو چې کوم کس هغه سفر وي په دې ټراکوما ډیزیز کې نو په کار چې دا سره کانټیکټ کې ډېر زیات نو او د هغه چې کوم د استعمال شي نه دي هغه څه کو نه یوز کوو ټیک ده In developing countries, eye-seeking flies also are a means of transmission. او بل دی کسی دی eye-seeking flies مطلب چې سونه هم او مطلب کم developing countries دی نو زیاتر چې کوم دی نو هغه څه دی د eye-seeking چې کوم دی دا یو پروسس دی فلایز په ترو باندې مختلف قسم ټیکس په ترو باندې چې کوم دی نو هغه څه کیږي ټرانسمیټ کیږي اوس راځو ریسپیکټر ته چې د دې ریسپیکټر څه نو فیکټر دیٹ انکریز یور ریسک اف کنټراکټینګ ټراکوما انکلود د کراودډ لیوینګ کنډیشن که ته په یو کراودډ مطلب ایریا کې ډیر خلک راغونډ شي نو د هغوی هم داسې دا یو ریسپیکټر دی د ټراکوما پیپل لیوینګ ان کلوز کنټیکټ آر ایٹ ګریټر ریسک اف سپریډینګ انفیکشن او چې کوم مطلب پیپل داسې وي چې هغوی څه کیږي ډېر په کلوز کنټیکټ کې وي او هغوی ته ډېر زیات څه دی ریسک دی پور سینیټیشن مطلب چې هایجین پراپر طریقې سره نه وي نو دغه پرسن چې کوم نو څه دي هغه ډېر زیات په ریسک کې دی مطلب که سینیټري وي مطلب چې کوم اوبه ځي د کور نه هغه پراپر طریقې سره منیج نه وي یا انډیکویټ اسیسینګ وي یا واټر چې کوم دی نه لیک اف هایجین وي یا دا شانتي چې څونه هینډل فوډ کوي نو هغه څه وي مطلب احتیاط وغیرہ پکې نه کی نو د دقې د وجې کوم دی د څه کې دی پور سینیټایزیشن سی دقې په وجه هم دا ریسک دی ایج په تر باندې ګوره د ایج in areas where the disease is active it most common in children age 4 to 6 چې کوم دی نو څه دی په دې ایج کې دا ډېر زیات کامن وي په دې ایج کې ټیک ده ځکه چې ګوره ته هغه ماشوم چې کوم دی هر څیز سره کنټیکټ کې راځي نو دقه وجه مسله ده بیا چې کوم دی 6
In some area, women rate of contracting the disease is 2 to 6 times higher than that of the men. The men is زیات چې کوم نه female سي دي هغه risk دي. بیا this may be contribute to the face that women have more contact with children او دغه شانتي children ته چې کوم دا ډیر زیات کیږي او children سره women چې کوم خپل مور چې کوم هغه سي ډیر کنټریکټ کوي نو دغه د وجه women ته چې کوم ډیر chances دي د trachoma who are the primary reservoir of infection او تاسو خپل چې ماشوم د دې trachoma primary reservoir د MCQs د فردا هم تاسو یې ساته flies اوس چې موږ مخکې وویل کنه چې د صد IC کې implies د وجه کې نو people living in an area with a problem controlling the fly population may be more susceptible to infection. اوس که داسې فلایز وي مطلب موږ به سمپل ووایو چې داسې مچان وغیره څونه چې حشرات دي د دغې په ترو باندې چې کوم نو داسې کېږي یو ځای نه بل ځای ته ټرانسفر کېږي. اوس ټایپس آف ټراکوماس دي د دې بیا بلکې یو ټراکومس انفلمیشن دی ټي اف فالیکولر مطلب ټراکومس انفلمیشن فالیکولر. دویم چې کوم دی ټراکومس انفلمیشن انټنس او دریم چې کوم دی هغه ټراکومس سکیرینګ دی او ټراکومس ټریکیسس دی او کورینل او پی ټي سی ټي ده. دا 5 ټایپس دي د دې او تاسو ته ویل لازمي دي او دیٹ از امپورټنٹ دي ام سی کیوز لپاره. د دې ویلو نه مخکې موږ تاسو ته وړو کوم ریکویسټ کوو که تاسو په KMU Nursing Lectures Ahmad یوټیوب چینل وینئ پلیز سبسکرایب کړئ بیل آیکن خامخا دبو کې چې نوې ویډیوګانې تاسو ته په اسانۍ میلاو شي نوټیفیکیشن. اوس راځو the first sign is the presence of follicle. ګوره دې کې تاسو ته ویلي follicle به دې کې جوړیږي which are small bump formed by swollen limb tissue on the back of upper lid. ګوره دې کې points دي upper eyelid دی ټیک ده upper eyelid and some extending the top part of the eye. In the presence of 5 or more follicle greater than 0.5 mm in size and conjunctiva lining the back of the upper eyelid is considered grade of trachoma inflammation follicular. ګوره د دې کې څه وي دې کې ویلي دي چې زموږ سره څه وي دا د 5 نه یا 5 نه سیوا چې کوم نه داسې کې دي فالیکل کېدلی شي مطلب دا سمال غوندې څه دي هغه ډاټ غوندې آیز کې راتللی شي او د دې چې کوم سایز دی هغه سایز ام سی کیو د فاریا ساتي چې 0.5 ملي میټر چې کوم سایز دی اور دغه شان چې کوم نه داسې کې دا اپر آیلډ باندې راځي. اوس چې کوم دی دویم څه دي ټراکومس انفلمیشن انټنس چې کوم دی نو د نیکسټ فیز از سویلینګ انفلمیشن چې کوم دی دویم سپیس کې انفلمیشن اف د کنجکټیوا دیٹ اوبشور د ویو of the normal deeper blood vessel of the conjunctiva. نو په دغه کې د دې څه شي هغه ډیفر چې کوم بلډ ویسل دی هغه کنجکټیوا کې څه شي انفلمیشن وشي ٹھیک ده. او دریم چې کوم ټایپ دی هغه سکیرینګ دی نو ټراکوما سکیرینګ کې دا کې چې د کې سکیر فارمیشن پس کې په چې کوم آیلټ دی افر آیلټ هغه کې سکیرینګ وشي. دا سیویریټي ده مطلب د آیلټ کې دا انفیکشن دی خو په انفیکشن کې بیا دننه سیویریټي ګریډز دي. نو band of scar tissue form within the conjunctiva lining the inside of the upper eyelid چې کله په upper eyelid کې څه شي هغه کې scaring formation وشي زخم داسې پکې راشي موږ ته سکیر ته څه وایو پټ غونډه کې پکې راشي. دا د دې نه بعد پکچر تاسو ته وښیو انشاءالله تاسو به کلیر شي. بل دی ټراکومس ټریکیسیس ټي ټي ټیک شه the band of tissue tight in scare causing the eyelid margin to turn inward entrophian. دا ګوره د MCQ د فرا تاسو یاد ساتئ چې کوم entrophian دی مطلب چې کوم upper eyelid دی هغه څه کېږي مطلب eyelids دواړه چې کوم دي دا اوس فار ایگزامپل دا پیوفل دی دا د eyelid upper دی دا لور دی نو دوی څه کړي دا دې غاړې ته سم را داسې شوي وي ټیک ده د نننې سایډ ته data entropian we and the eyelashes to rub against the eyes tracheus. No tracheus way data eyelashes some dasi rupshi video puri. Over time this rubbing result in a abrasion of the cornea, the clear central covering of the front of the eye
او دا څه شي مکمل هغه سنټر اف د آی چې کوم تاسو کې رو پرنټ ترازی او تعالی د آی چې کوم هغه ویژوالایزیشن دی هغه تعالی ډیسټرب کوي. نو ټرکوما سټیکیسیس کې سره دي چې سکیر فارمیشن شي او هغه داسې وشي چې مطلب آیز دننې سایډ ته دواړه آیلټس کېږي وردن نشي سم. اوس په موږ وګورو په پیکچرو کې نو دغه وجه چې کوم دی نو ستاسو کېږي د آیز چې کوم هغه ویژوالایزیشن دی هغه رو کمپرومایز کېږي. کورینل اپټیسټي دا اوس کورینل ابریشنز مطلب چې کوم لیشنز پکې راشي وایټ کلر اون د کې لیشنز وي کین لیډ ټو انفیکشن ulcer and ultimately oblique scarring that block lights from entering the eyes leading to blindness او د دقیق په وجه باندې چې کوم د آیس کې blindness رو راځي. لکه تاسو ګورئ دا اوس موږ سره چې کوم هغه پکچرز دي چې کوم تاسو ته ما یادول ګوره تا اوس ایریا اف د ایگزامینیشن اف د فالیکل. نو فالیکل چې ته کله ایگزامینیشن کې د دې ځکه ګوره داسې دی د هغه ټریکومس امپلیمیشن فالیکول دی ګوره د کې د زیړ ښکاري کنه داسې دی د فالیکول دی مطلب دا امپلیمیټری دلته کې د انفیکشن اوس هغه څه وي خلک وي دانې بس سګي آیلټ کې راغلي دي. دا دویم پارت دی چې کوم ټریکومس امپلیمیشن انټنس دی ټیک ده. نو دې کې موږ تاسو ته ویلې چې دې کې به امپلیمیشن وشي د اپر آیلټ ایریا د بلج اوټ شوی دی او دې ته وګورئ تاسو دې کې سمال ډاټس غوندې کې نظر راځي. نو دا ټرکومس پالیکل دی او دا انټنس مطلب امپلیمیشن شوی دی. بل چې کوم ټرکومس سکیرینګ دی ټرکومس سکیرینګ کې داسې چې دې کې به دا د تاسو وګورئ کلریشن پکې وایټ کلریشن پکې راغلی دی ټیک ده. دې تاسو وګورئ دې ته بل چې کوم دی هغه 4 نمبر او ټرکومس ټریکیس چې کوم انسایډ ته بس کې د رب کې د ونده کې او دننې سایډ ته نه تاسو د سکین ته وګورئ د آی دا ټول دې سایډ ته شوی دی را ته دا په زور باندې داسې شوی دی. نو دغه ته موږ څه وایو دغه ته انټروپین آیز وایو. نو دا د موست چې کوم راتللو والا هغه ام سی کیوز کې نو هغه دا ټریکومس ټریکیسیا چې کوم کې څه وشي انټروپین کنډیشن بګرا شي او په دې کې یو بل ورډ یوز کړو د کې سکیرینګ فارمیشن شي دا سکیر دی ټیک ده. او اپټیکل اپټیمیسټي مطلب دا ریته چې دا مکمل آیس چې کوم هغه ایته دننه مطلب چې کوم کورنیا دا او کنجکټیوا دا هغه دانه رب شي دانه ډسټرب شي چې کوم آیز هغه ویژوالایزیشن دی هغه سو شي کورونل اپټیسټي ختم شي ٹھیک تا. دا 5 ټایپ دی دا یاد کې 1 پوینټ ته پکې چې تاسو ته یاد وي. بیا اوس ساين سمپټم د دې چې ساين سمپټم اف د ټرکوما usually affected both eyes and may include the mild itching and irritation of the eyes and eyelid. په eyes کې او eyelid کې بس تاسو کې itching کې پہلا سمپټم. دویم eye discharge containing mucus and pus په کې وی چې کوم discharge دي کې eyelid swelling باندې کې और लाइट सेंसिटिविटी मतलब फोटोफोबिया बदी की तब द लाइट न कमी न सकी यर बदी थी की और पेन मतलब आई की वजह से आई की वजह फैन की और रेडनेस पर हम पकी हुई पर आईज के बल विजुअल लॉस पदी की पोश है खबरा बल चिकम ने हाँ से डायग्नोसिस टेस्ट चिकम ने डायग्नोस्टिक टेस्ट के बस की फिजिकल एग्जामिनेशन ममगो को और स्वाब चिकम ने कल्चर बको नो स्वाब कल्चर दा टोल न मोस्ट इम्पोर्टेंट थे और फिजिकल एग्जामिनेशन पर थ्रू हम मुंगा दा टेस्ट को उस मेडिकल मैनेजमेंट पे नर्स मुंगा को कचत डॉक्टर्स होता मेडिकेशंस प्रेस्क्राइब करी हुई मोंग बहुत एडमिनिस्टर को लगा एंटीबायोटिक टेट्रासाइक्लिन जी कम एंटीबायोटिक थे और सारा एजिथ्रोमाइसिन एरिथ्रोमाइसिन और अदर जी कम फेशियल क्लाइन इस थी क्लीन को दफाना नो दा बहुम होता और कुछ के मोस्टली चिसोक तखबल हाइजीन ख्याल न साथी دا موږ ته پتن ده چې اسلام کې موږ چې صفای نصف ایمان ہے نو د دې وجې کې ډېر پرابلم موږ د خپل لاس ته وجې چې کوم هغه لاسو او د خپل بے احتیاطۍ د وجې ډېر پرابلم موږ ته اکر کی. بل چې کوم انوایرمنټل چینجز دي نو د هغې سره هم ځان ایڈجسټمنټ کول پکار دي. بل موږ د سرجیکل مینجمنٹ خبرو کو نو لیټ سټیج اف ټرکوما فین فل آیلټ ډیفارمیټی شو مے ریکوائرډ سرجری ٹھیک ده और in eyelid rotation surgery بل میرلر ټارسرل روټیشن دا هم مختلف قسم د سرجری چې کوم نه هغه ټایپ سي تاسو لوګون کې په ګوګل کې سرچ کې دی هغه برابر چې کوم نه ایمیج دی هغه تاسو وینئ
ډاکټر میک ان انسیشن ان د سکیر لید چې کوم ځای کې سکیر شوي وي هغه ځای کې کټو کې انسیشن پکې وکړي هغه ترې رالر کې لید and rotate eyelash away from your cornea. اوس ګوره د کدا چې تذکر پکې وي په آیلټ کې او دا بار بار د کورنیا سره سټرایک کی آی سره نو هغه خو یو ترانسپیرنت ممبرین دی سنسټیو هغه ورف شي ٹھیک ده. بل نرسنګ انټرونشن از ا نرس موږ دا کوو کنه چې اساس آی هیلث چې کوم دی نو ان ویژن چې کوم دی نو دا بچی کو administer medication antibiotic pain and management کچته فین کی پین میډیکیشن لور کو او کچته انفیکشن وینو انټي بایوټیک په تو پرسکرایب کو سوري بلکې ایڈمنسٹر کو ځکه چې د ایز ا نرس موږ صرف ایڈمنسټریشن کو غوړې ها موږ پرسکرایبشن نه کو بل پروواید واوند کیر اینڈ ډریسینګ چین پوسټ سرجری او چې کچته سرجری شي وي موږ د پکار دي چې د لسو کو ډریسینګ تو کو بل چې کوم ایجوکیټ ا پیشنټ آن میډیکیشن اډهرنس چې کوم میډیکیشن د هغه باره کې ته نالج ورکو آی هایجین چې کوم د خیال ساتل پکار دي فالو اف اپوینټمنت چې کوم اپوینټمنت د دقیق خیال او ساتل پکار دي چې کوم د ورځ ته ډاکټر فالو اپ ته خولي وي نو پکار دي چې وشي کولابریټیو وذ کمیونټي هیلث ورکر فار اوټریچ ایم ایجوکیشن د دې د فارسی کولی کولابریشن او تسکولی پکار دی نو دا زموږ سره چې کوم د ټروکوماز یو ډیزیز دی په آیز کې هغه موږ سټډي کو ان شاء الله العزیز موږ به نور هم سټډي کو جزاک الله خیره فار واچ